سلامونونی کی ہلی یواد والو کچر تاسید کرکٹ پا حق لا یا پا خاصتو کد افغانستان دی کرکٹ ٹیم پا حق لباندی ہر رقم معلومات غواڑی نزمونگ دی یوٹیوب چینل افغان سلف کرکٹ دسترا سبسکرائب کرنے اور سر پا خواہ کے پا دغ گونگڑی بٹن ہم کلک کرنے تر سو زمونگ دا ہر نیوی ویڈیو نوٹفیکیشن تر طول مخ کی تاسید در ورسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہیواد والو ہیلکم چتا سے بروغ و جوڑو پسیحت منظم یاستے افغانستان اس نڑیوال کرکٹ کی یو زواک دے انڈیپینڈنٹ وسپاری دا افغان کرکٹ پتڑاو یو مطلق پور کرے دوستانو اوائی افغانستان بالاخر دخپلی بلکوا ورتیا سرگ سرگند کر حغا ورتیا چی تیر سلویخت کلین جگڑی ہم ختم نکڑ ملگر دو رسپانی پوینا کرکٹ ددو پوٹینشل یا بلکوا ورتیا پزڑ کی دی ملگرو مطلب کی آگلی چی افغان لوبڈلا دویم زل پار دا کرکٹ پنڑیوال اتل والی کلو بی کیو رسپانی دا افغان کرکٹ لوبڈلی بتڑاو دا اسٹریلیا دا کرکٹ پخوانی ستوری شان وارنر سرگند دوانی راخیس دی چوائی دوی مشروع سیالان دی او کولی چی دا نڑیوال کرکٹ اسنی حالت بدل کری نو ملگرو دا یو ډیر پزڑ پور خبر دی چی دا افغانستان کرکٹ پا حق لباندی پا دا رسپانا کی راجی ذکر دا رسپانا یو ډیر لو غټا رسپانا ملګرو کې چرته تاسو زموږ دغه ویډیو خوښ شوی نو مهرباني وکړئ زموږ دغه چینل سره سبسکرایب کړئ. د الله پامان.